لك زي ما سهيل او تاسو جور اس كي ولاج نن زمغا سلورم ورز دا سلورم دا غنا نن زم سلورم ورز دا پا گل گت کی دا گانش پا مونگا پا رمالیک کی رمالیک نلان دیوا جماعت تا مونگا جماعت ستڑے کو مکمل سیروزی لر آقا جو مونگا چکر رو جو سیروزی دی مشکو جو مونگا جماعت کی وکڑا او یوش پم دیسی اگه کڑو سگی کڑو پا دیش پا سین پا گارم کڑو بہترین دیا گو یا خوا پا گیچرے گا جماعت هم خوا جماعت چیز گئی میں جماعت کی با عام شپیدن کیا نمو بس مجبوری ہو بس روان اسکردو دا جو رسو ال دیکی لا زان زان زگون یو تیراش میڈوز دا یو باشا باشو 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 ویلے سجا دیا گوی تا بزو او دا غیز گینا با کنور زگون پا کیو ابو گورو او استاس دا خیست خیست زگون شرکو نرازی دنگو چترال باندې مزو ان شاء الله چترال تر سیډ دوی نو غنا دو سیډ سیډ نو ول دا سیډ نو ول ها له خوده دې تبا کنه کوشش پکو ول درنګ را پواړه دې او زو تم خراب وي غنا خایو غادي دم سم
کم پروس کا لغلو شنگریلا تا داغی دلان دی واپس پا اق قضی کیو کم نگی جمونگا مستخین پوراک سہر پوراکو بے مستخین پوراک داغا اوٹل دے او بدی زی کی داغی ہوگا اگر دے او مگر گیا خوراکم کو او واس دیاغ زی ترالو لگی لگی آئیو خوراکو او دا دمونگا کار مارا سڑے دے کار دمونگا پارا کار مارا سڑے ایکسٹرا مزا سدارا وقت دے ایسا کسان لا مزیدارا گوتی کڑائی کم نانو کڑائی بخه کې ګورې ته درځم نه ګورې به کې زمما ځای شریکي ها خپل ځای کې جوړه کا نه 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 دا کارونه کې جوړه دا مې نه خو خو او دلته کې خپل خوراک مرګ برابر او دې ځای کې ان شاء الله ست سات بعد بیا ګورو سره التار سره برابر سیګنل نه نه خو یو جی سیګنل نشته ده مګایا هر سیګنل شته بس موبایل کې کیبل خوراک مو وو چې به مو غوږ د مشو دا غوښته نه پز دا قضې کیو څنګه ویل په روز کاج راغله ماشا الله دې چې پیلس په یو وبو یې ګه یو خې انتهایی خې وبا لاس په کوم ځای نه ځله ډېر الازه څنګه ویل چې راځي به مو څنګه ویل ته بنلو ژونو زه دغه سره زونه هلته دې نو 6000 به ځان له ورکې کنه او 6000 به ولي ورکو موږ به راغلی او ورغلم دې دا روان دي ټول دا ورنم له کار مې بالکل برابر کو روٹے موٹے مو کھڑا زانہ بالکل ٹک ٹاک کو وسری لیکن روان شو برا کچورا لکھتا کچورا لکھتا زو حل تے لگ انجویمنٹ کو جو بتا دے سی نا انجویمنٹ بسا کو داو گرے داو گرے داو گرے داو گرے انجویمنٹ کول دے کی بتا دے سی نا دا ٹول وس گا کھیل اور شو دے پھر نا کچورا لکتا ریزی شو تقریبا یو 5 منٹ بازار پاتی انور دری صاحب مخی تل لیو دری بتا منگا شات روانیو در دکان ندی بہترین شوٹنگ اکڑا دی یو یار دری سے گونو بدا بامانی دیا سے گونو یار آلو نہیں بڑی جا بیڑے آلو ہی بڑا بڑی ہے نا دیر بڑا ارسے شوٹنگ بہترین بڑا پورا بجائے پورا ویڈیو میں آئے ہو یار ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ اپر کچرا کا آخری پارکنگ اچھا گڈی کی کھڑا کیا گڈی تو ہمارے افغانستان میں کرا ہے وہ دور ہے ہم ملا سر آپ کو ٹیسٹنگ کے لیے چیری جوس دیا جائے گا ٹھیک ہے ٹھیک ہے نہیں نہیں بغیر پیسے کا اچھا ٹھیک ہے اچھا اندر جو جیولری وغیرہ کی شاپ سے میرا بنی ہے بڑی ٹھیک ہے ٹھیک یہاں پہ فات جیکٹ وغیرہ بھی ہماری ہے نیچے تھوڑا سا جائیں گے آپ کو کھڑا کر دے کھا جائے گا ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ شکریہ بھائی ہوں تو پتہ نہ ہوے پری ایڈورٹائزمنٹ والے میری جو کپچے پر سوٹ آج میں ڈالے پراڑا چہرا والا خبر ہے تو چے بجے اس کو اما نہ نہ کافی ہے کافی ہے میں سوال کیا لے لستا بڑا خیر تمام نہ اندر لے والله ہاں تو اجی دار بڑا خوش ہے بڑا لا بلوچے ٹوپیاں نہیں دیبگی او پکول نہ مکول نہ دیبگی میں پرستی کا چہرا لگا بازار لے کیسے ہو بھائی ٹھیک ٹھاک اللہ سے جنم بچی دی کہانی ਨਾਂ ਦੇ ਰੱਬ ਦੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ
چورا لیک تر رسیدل بهترین سے بهترین جگہ ہے اشینواله وینه ادا وګوره زبردست کچورا لیک دغه راته دغه دا نو زمونه غلایم غره د شیخ کتر روانو جیلتا پیر بهترین جیل ده ها انور تل مو بس شاته منډي وو یا په ویډیو غا ته سرانو باسي ایا ولته کې سي ناسي څه پکې ستړی شي او که را دې زات په مو سو قسم نه لا که زه نه ستړی یم زه د روزي سره په دې غوړې کې ګرځم راګرځم ها خو بیا هم کله کله مطلب دا دی چې خوراک صحیح نه یو په خوراک پسې در په در یو غنه ځکه نه ملاوي کله دې شي په لار سفر کې یو تایم نه یا غو غو سامان نه ملاوي چې خوراکو دا تا ایشلی هو زه اوس به کوم ترای غوړل نه پاتې ورو ته ورځ امریکای چوایم پیانو مزه سه کوزیبو تاسو لاندې غو نه خایو دا یک چورا لیک یکما 2 لیک ته دو دقه د چرا ور شي ده زبردست زیره او یو کس خام خارا شي هر یو چې کوم ده ضرور راشي الله بهترین زیره ولاغ